那个我看看。मिल तो नेट नेट हो ठीक थे यार वाह वाह वाईफाई तो माशाल्लाह रे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू मलगरो اول می سلامونه واخله او بیا دریاس په خاوره م دوی مورس شو او سر اغله ما نسیمتا نسیمتا راغله ما او په نسیمه کې چې دچا خواله راغله مونږ هغه خپل د تر زامن چې دا غتړې هغه چې زما په تند مات نشوا سترګې راواړه و چې بیا درو ګورما نو هغه ټپه دا چې راغله ما خپل د تر زامن می دلتا دا غوي خواله دا غوی زره مم د غب شپ لمحه تیرې کله خدا لمحه چې بیا کله سړی زی نو بیا خپای خو الله دې مونږ خپګان نه دوی ور کوي نو مونږه زکه چې مونږ هم په سفر یو دوی مسافر دي راغله مدا غوی خواله نو لالا سلامونه سلام کوی جو وعلیکم السلام سلام وایو وعلیکم السلام د کوم زی لګه جوان ته مردان جندای دا ملګری پکې را سره د مردان د جندای دی او ځوان ته کوم زی لکه ځوان ما پړخېلې او ته خو ته وا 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 ته قالدرا و دا قالدري پیران راټول کې زما لاله له و نو سپوچي چلے او دا غمه هم د تر زوی دی او دا مې هم د تر زوی دی او بده غمه هم د تر زوی دی مړ ټول مې تر زامن یې قلادرې مې په خپل د تر زامن دی او ته کوم زی جوانا ते मलगरे ओ तो बड़खेले लगते है जाया मार दीरवाड़ा हां दीरवाड़ा माशाल्लाह दिल तेरे दीर दिखाओ रे ढेर खलकते कना स्वात वादा तो स्वात नो का कोर पे खबर के वाखला ब्या मजदूरी का वसम मोर पे खबर के वाखला और द वड़ो मोर मेरा तसे अटकड़ी दर बवड़ो मा जस्ता ची सखवा खु जो मोर पे खबर के वाखला आ नुदा महल दिल तो यमा ان شاء الله د دوی سره بم د ژوند یو سو ساعت یو سو لمحي وی روانه به وی او د دېز نه بیا زما پاکستان ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو کوم چې پښمیسی کې شمیسی کې ده نا اځه چې ترا ویډیو کوم شمیسی ده نا او شمیسی کې دال تناصر خان للی او اجس سیبو زمونږ د پښتو ډېر ښه شاعران زین لاله ټول ملګری ناست انتظار هم کوي خدا غوي نه انتظار به حنا او ان شاء الله تعالی که زندگی و نو التبا ز تقریبا 40-45 منټ بعد به ان شاء الله الت زما خدا می پرز غنل چې دا زما سره یو ریکارډ پروت یو دا زما سره پات شي زکه چې دې ډیره ته ز ورځ لسو منټ ل راغلی ما اغه خواګه می ټول عمر په خله کې پراته زکه چې د خپل تن وجود او د خپل هینې نه خلق سوی بن راخیږي نو اغه چې کم نه نو بیا ما دلته نندا پزان باندې ضروری و غنلا چلال شم او خامخار د خپل رونو خپل تر زامن سره میلاو شم انسان دی چې بیا سن چې دوی پړه کې داراشي چې زمیر خان لوی سړې دی لوی سړې نه ما زچ بابکور کې زچ بابکور کې نو د کې د ماته او مور د دنو ما غستو په پلان کې راغې چې بیا به مس سترګې پټې کړې وې زکه چې دا زنګ مشرانو په غو کېل دا خو اوس فیسبوک کې د ور شو جو پلار د زوی خاطر نه کوي زوی د پلار خاطر نه کوي مونږ د دنه وسم یری ګو دا نه د جنت یری ګو زول اکثر په کلی کې چرته زی د ځان ورته ما چابي والا یار ک چرته زی هغه وی ز نه زمو ورته ام لاړ شه دا ولې د مونږ یری ګو مونږ بل احترام کو نو راغله ما د غوی سره خپل غپ شپ خپل مینه شریک کړله الله دې راته دوی هم روغ لري او الله دې ورته مونږ هم روغ لري لاله ته څنګه دا بګي بيخي سعود بچاته سنه وي وسلام را ته روغ لره ټول مرګري یو غزل ته پر روانه روانه کوي ما او بیا به درنه مونږ زو زکه چې تم داخله کراته انتظار کوي رنګ کوي چې د بل وطن د انتظار د خدای وساته د مسافر او د ازار د خدای وساته کدا چې امور مړوي الله دې جنتونه ورکي یا مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچی نوم د ویزه ما خلق پر سبق پوره کا بچی دل تک د کار د خدای وساتا او دغه ته پانه کاغذ خود زوانه دشمن دی مړه دغه شین خاماره د خدای وساتا کلونه پرې د و کلونه خو زوانی غر کوي دل تل یو اختر د ساره د خدای وساتا زمیر زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګار دی خدای وساتو چې تاونه به مې ټول د خپل جانان در نه وباسم
خدای شتره چې زور د هر ارمان در نو باسم لا ماته چې د سرو شوندو د پاسه رقیب شوه دی کچر ته پلاس راغله نو پیزوان در نو باسم یزړه یلی ونیشه چپ غړو وړو سره یو یار لدی ورکو ملا پیریان در نو باسم رقیب په جانان باندې می دومره پروا نشتا رقیب خو کګیر میکړي نو کان در نو باسم ٹھیک شو الګه سو کو بغیر چاسه په وایم صاحب لري دا نږدې ثبوت ناشته چې ځواني څنګه ختمه نو دا که ختمه ولا لا نو بس ژوند تیریږي کنه هغه سرات سه وای چې دقل ته بزان باندې شکی شما نرم خوراک صخره باندې ولګي او ځان باندې چې ډیره خواري وکم خپل شم خو وخره باندې ولګي او بس سلام روغ لره الله کامیاب لره دا محالم 1200 کسان انلاین ګوري بس دغه 1200 کسان چې کم دي الکه ټول سلامونه مو اخلي الله مو راته روغ لره او که زندگی وان ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو کې با د سبانا بالکل مونږ یو زکه چې وسم ور روانه مرګري راغلي خو د سبانا مونږ بیا دلته یو مشاهره تابعام کو یو پلان به جوړو ان شاء الله زموږ سره با ال ترازه او دا زما د ډیرو وختونو یار دی د سره یو غاړه دی چې خدای هم ته وساته تیرونه کاغذی ایسې پکې نشته او چې پلار رواني کنه توبه به در باندې درست کی خو ما ورته وی چې ګورې زره چا غټ گاڑی ته نه خوشاله کوم استاد سره په زوړ کې خوشاله ما دا ولې چې زه زړه یاران نه پرېدم زه زړه ملګری نه پرېدم نو دا زمونږ د مکه مدینه د وخت دا غو وخت چې کم درې سلور کال مخکې زه راغلم دا غو وخت یار دی وسلام راته روغ لره ټول ملګری د خپل طرفه سلام وکړي ٹھیک تا الله دې تام روغ لري امين کې امين کې امين کې امين کې مهرباني دونه قدر کې الله دې ستا قدر مهرباني مهرباني خو آباد السلام علیکم